سپینې سپینې واورې تل پرتې په تورو غرونو وسپینې سپینې واورې تل پرتې په تورو غرونو د سپینو سپینو خلکو تور زړګي راته معلوم دي او خوراک د دې دنیا له ګورې چل دا بعضې خلک دا غوټې چې په ښکاري دا تندي راته معلوم دي او یقیسه زوروره زه چې سیل در باندې وکم او د غرونو په لمن کې خاپیري راته معلوم دي واجدالي بازیګر ته بلنه ورکوم چې راشي خپل کلام پیش کی دا خو قسم دی چې مونږ هسې بې پایدې لګوو دا خو قسم دی چې مونږ هسې بې پایدې لګوو خپله خراب یو الزام په زمانې لګوو دا خو قسم دی چې مونږ هسې بې پایدې لګوو خپله خراب یو الزام په زمانې لګوو ښځه مظلومه رانه حق خپل تپوسلی نشي ښځه مظلومه رانه حق خپل تپوسلی نشي که غږ کوي بیا یې په یو دوه او په درې لګوو ښځه مظلومه رانه حق خپل تپوسلی نشي که غږ کوي بیا یې په یو دوه او په درې لګوو که څوک یې مني او که نه دې کې مو کار نشته دی که څوک یې مني او که نه دې کې مو کار نشته دی موږ به هم داسې انقلاب لره نارې لګوو مهرباني یو درې شعره د قیس صاحب چې زه دې پرېښودم اشنا یخ شولې که نه چې زه دې پرېښودم اشنا یخ شولې که نه جنت جنت ماحول کې د دوزخ شولې که نه چې زه دې پرېښودم اشنا یخ شولې که نه جنت جنت ماحول کې د دوزخ شولې که نه پرون چې دې د بل په بېوسۍ پورې خندا کړه پرون چې دې د بل په بېوسۍ پورې خندا کړه نن ذکر کې اخته د اوف او اخ شولې که نه او قیس صاحب دا شعر تاسو ته ډالۍ ده چې محفل چې لګېدلی او ته ورپکې ناست وې محفل چې لګېدلی او ته ورپکې ناست وې د هر سړي نه زیات مې پکې خوښ شولې که نه ډیره مهرباني غزل دی چې د تور د پاسه خیر دی په ما تور ولګوه شاکر صاحب د تور د پاسه خیر دی په ما تور ولګوه خو لږ مې په دې خوږ زړګي ټکور ولګوه او همیش دې ظلم کړی دی د ځان نه په کمزورو شاهد صاحب همیش دې ظلم کړی دی د ځان نه په کمزورو چې وي ستا برابر ورسره زور ولګوه مهرباني او د زړه په دیواله مې زلزلې دي غورځوي د زړه په دیواله مې زلزلې دي غورځوي راټینګ به شي خو ته پې خپل انځور ولګوه د زړه په دیواله مې زلزلې دي غورځوي راټینګ به شي خو ته پرې خپل انځور ولګوه او دا تا چې کومې ایښې دي پردی حیا پرې اخلې دا شعر خصوصي طور باندې ابوبکر صاحب ته ډالۍ دی دا تا چې کومې ایښې دي پردی حیا پرې اخلې راواخله دا پیسې په بوډۍ مور ولګوه دا تا چې کومې ایښې دي پردی حیا پرې اخلې راواخله دا پیسې په بوډۍ مور ولګوه او واجد د یاري کړي ستا د شرطونو پروا نه کړي واجد د یاري کړي ستا د شرطونو پروا نه کړي واجد ته خو بلها شرطونه نور ولګوه ډېره مهرباني